د اوبو په سر د طالبانو او ایران جګړه پیلېدونکې ده. ایران د نیمروز سرحد ته نظامي وسایط راوړي دي. سلام درنو لیدونکو، ستړي مشئ. کو چیرې مو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی نو د تازه پر وخت دقیقو خبرونو مطالبو لپاره در سره زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. یو شمېر ایراني خبریالانو د خپلو سرچینو له قوله ویلي چې طالبانو ته د ایران د پارلمان له خبرداري وروسته یاد هیواد نیمروز سرحدي سیمو ته زغروال نظامي وسایط او تازه دمي ځواکونه لیږلي دي. سرچینې وایي چې طالبان نه غواړي د ایران غوښتنه ومني، نو د همدې له امله د جګړې امکانات په زیاتېدو دي. بلخوا طالبانو هم نیمروز ته درنې وسلې وړي دي. په نیمروز ولایت کې سیمه ییزې سرچینې وایي طالبانو په دغه ولایت کې خپلې سرحدي پوستې په درنو وسلو سمبال کړي دي. د پنجشنبې په ورځ هشتې صبح ورځپاڼې ته سرچینو تایید کړه چې طالبانو پر ټولو سرحدي پوستو او د ډنګ په ولسوالۍ کې توپونه ځای پر ځای کړي دي. د طالبانو په منځ کې سرچینې هم دا خبر تاییدوي او وایي چې دغه وسلې د دوی او ایران ترمنځ له وروستیو سرحدي شخړو وروسته سرحدي پوستو ته انتقال شوي دي. څو ورځې وړاندې له هرات څخه اسلام کلا ته د طالبانو د ټانکونو د یوه کاروان د حرکت ویډیوګانې خپرې شوې وې. دا په داسې حال کې ده چې په تیرو 2 کلونو کې د ایران د سرحدي ځواکونو او د طالبانو د جنګیالیو ترمنځ 12 ځلې وسلواله نښته رامنځته شوې ده. عامه خلک وایي طالبان باید د ایران شومو موخو ته تسلیم نشي او په هیڅ قیمت دې ورته غیر قانوني اوبه خوشي کوي نه. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظریات مو راسره په دې اړوند کمنټ کې شریک کړئ او د داسې نور ډېرو تازه پر وخت دقیقو خبرونو مطالبو لپاره در سره زموږ پښتو نیوز یوټیوب چینل حتما سبسکرایب کړئ.